ارټ د دنیا مختلفو ملکونو کې د اوبخور ډیره پخوانی ذریعہ ده. کینیډا کې د اوبخور د پخوانی ذریعہ استعمالو لري شو. د لړکی د امیر عرفان ریپورت. د خیبر پختونخوا لری پرتو کلو کې اوس هم ارټ د اوبخور د پاره استعمالیږي او زمیدار ترې فائدہ پورته کوي. ولې بل خوا په ترقی یافته ملکونو کې د ارټ استعمال د کل کلونو راسه بند دی او ارټونه ناویات غنلی شي او ډیر خلک چې پکې ظلمې کل شامل دي پیجنې هم نه. د کیمبرج ښار په چرچل پارک کې اوس هم یو پخوانی ارټ موجود دی چې د کینیډا حکومت ورله تاریخي حیثیت ورکړی دی او په خپل اصلي شکل کې ساتلی دی، کوم چې عام خلک او سیلانیان چې پکې ګڼ شمیر پاکستانیان هم شامل دي ډیر په شوق ګوري او په خپل علم کې اضافه کوي. دا ارټ په کال 1968 کې د ساوت وډ سیکنډري سکول طالب علمانو په مدد جوړ کړی شو چې په خوښه علاقه کې به د اوبخور د پاره استعمالولو. د کینیډا د سیلګرۍ محکمه د داسې قسمه تاریخي ځایونو د حفاظت او نمایش لپاره په حکومتي سطح خپل کوششونه جاری ساتي. په کینیډا کې د تاریخي عمارتونو او ځایونو بچکولو لپاره په حکومتي سطح اقدامات کیږي، کوم چې د دوی د زری مبادلې ګټلو لپاره یو اهم ذریعه هم ده. عامر عرفان، پی ټی وی نیوز، کیمبرج، انټیریو، کینیډا.